Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zamanum Shahid Ali Khan de zama taluq to Pakistan Tehreek Insaf sara de Pakistan Tehreek Insaf de taraf mata tahsili babuze de mayorship ticket milaw shwe de ad swat awam ta de Pakistan Tehreek Insaf palmar guru ta da paigham aur kum ka da swat taraqi de Pakistan Tehreek Insaf مخبط لگت لغواړی نو پاکستان تحریک انصاف لا په 31 مارچ باندې خپل قیمتي ووټ ورکړي او زمون د تحصیلي بابوزي د میر د پاره زمون سره لوی خپل یو پلان دی ا پلان دا چې مون تحصیلي بابوزي په خپل خپل باندې وردو ان شاء الله تعالی او بل دا چې مونږه په هسپتالونو کې په دې کې کار وکړو زما د ټول نغټ خوښ دا چې زه د سوات یوت کم زمون نوجوانان چې دي دا غو د پاره باقاعده تور باندې کار وکم او دا غو د روزګار مواقع ان شاء الله پیدا کما تاثیر بابوزی کی او دې د پر زما سره میگا پلان ده منګه سپورتس کې په ټوریزم کې په هیلت کې دنیا کارونه کړی دی او الحمدلله په صبح کې او وفاق کې الحمدلله زمونږ حکومت ته کدا تسلسل برقرار ساتي نو پاکستان تحریک انصاف لا د 31 مارچ باندې خپل قیمتي ووټ ورکړي او دا ووټ چې دی دا یو امانت ته نو ان شاء الله تعالی زما د خپل قوم سره او د سوات خلکو سره دا یو عهد کړی دی چې ان شاء الله تاسو به زما یو سکو منو او د سوات ترقی په حواله سره به په صوبې نه د وفاق نه کوشش کوم چې څونه کیدی شي زمونږ په صوبه کې وفاق کې حکومت ته چې د سوات د ترقی په حواله سره څونه کیدی شي هغومره فنډونه راکړي او هغه فنډونه مونږ ان شاء الله تعالی په خپل سیټي کې او په تحصیلي بابوزۍ کې د سوات په عوامو دپاره هغه استعمال کړو.